بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نوم دی الله چې ډیر مهربان او زیات رحم کوونکی دی. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو، نن ورځ به په دغه کلاس کې تاسو ته ویجیټیبلز وکیبلري یعنی د سبزیجاتو نومونه په انګلیسي ژبه کې وړاندې کیږي. نو ټایم نه ویسټ کوو، راځئ چې کلاس شروع کړو. نمبر 1 okra بینډۍ ګرلیک اوږه راډیش تیربه کیروټس ګازرې سپینچ پالک آنین پیاز ټرنیپس بنګړي دي یا شلغم ټومیټوز بانجان یا رومي لیک شنه پیاز ایگ پلینٹ تور بانجان پوټوټوز الوګان مشرومز مرخیړي لیمن لیمو مینټ ویلنی لیټیوس ګاهو پیپر مرچ پیز پلیماټر اولیپ زیتون یا د زیتونو تیل کیرون جوار کیبیج پټ ګوپی کالیفلاور ګوپی گرین بینز می جینجر ادرک کوکمبر بادرنګ بلاک پیپر تور مرچ. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې اوس مو ترې زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په کمه موده کې زده کړئ، نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ، تر څنګ د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. Thank you so much for watching.